بسم الله الرحمن الرحیم د ترانسپورټیشن انجینری لسم لیکچر ته ټول ستړي مشه دغه لیکچر د دریم فصل څلورم لیکچر دی او په دغه لیکچر کې به مونږ د موټرونو کریکټرستیک یا د هغوی مشخصات ته ادامه ورکړو په تیر درس کې مونږ سټیټیک کریکټرستیک ختم کړل سټیټیک کریکټرستیک هم ووی چې په هغې کې د موټر سایزونه دغه شیان شامل وو په چه شي باندې تاثیرات لري هغه مو په هغه لیکچر کې وړاندې کړو په دې لیکچر کې راځو د کاینمیټیک هغه په اړه کریکټرستیک په اړه د موټرونو کاینمیټیک کریکټرستیک د حرکت په وخت کې چې کوم هغه راپیدا کیږي شیان پیدا کیږي مثلا فاصله دی ډسټینس دی ویلاسیټي دی ډسپلیسمنټ دی همدغه رقم اکسلریشن دی خو قوه په نظر کې نه پکې نیول کیږي صحیح دی وداؤټ فورس چې کوم شیان دي په حرکت کې چې په نظر کې نیول کیږي هغه شیان په نظر کې نیسي کاینمیټکس کاینمیټک کې تر ټولو مهم چې دی هغه د اکسلریشن یا د تعجیل هغه دی وړتیا دی د موټرونو چې څومره تعجیل اخلي په تیزۍ سره تعجیل اخلي که په ورو سره اخلي تعجیل اخلي د دې اهمیت په دې کې دی د تعجیل اهمیت په دې کې دی د موټرونو په د سړک په اکثرو ساحو کې مثلا په کوم ځای کې چې موټرونه دی یو بل نه مخکې کیږي دا د مخکې کیدنو کومې هغې چې دي واقعي چې دي یا د موټرونو نه که مونږ ګیپ اخلو د یو بل نه فاصلې اخلي په دغې کې په دغې کې مونږ ته د اکسلریشن کیپبلټي یا د هغې اکسلریشن د تعجیل کومه وړتیا چې دی د موټر هغه هغه دی مهمه دی د هایویګانو اکثره هغه هم چې دي برخې هم چې دي لکه د پریویګانو ریمپونه چې دي یا د هغه د سړکونو نه چې کوم لارې جدا شوې وي د ترم پیایي دغه ریمپونه چې دي د دغې نه مخکې چې مثال کوم ځای ورته مشخص شوی وي چې موټرونه د دغه لین نه باید دغلته وګرځي او په دغه باندې دغو لارو ته جدا شي په جدا عمومي سړک نه نه جدا کیږي د هغې نه په یوه فاصلې باندې دغه فاصله هغه وي ریمپونه وي چې موټرونه هماغه طرف ته تاو شي او بیا په هغې کې هغو بېلو لارو ته ور وګرځي نو په هغو ځایونو کې مونږ ته هغه کیږي په کارېږي اکسلریشن د هغې په ډیزاین کې او همدغه رقم کوم هغه چې دي د مخکې کیدلو کومې ساحې چې دي په سړکونو کې مثلا دغې خوا ته د مخکې کیدنو ساحه دی که موټرونه دی دغه د ای موټر د ای موټر د بی د موټر نه که مخکې کیږي دغلته که هغه وي د مخکې کیدلو لین وي په هغې باندې دی باید اکسلریشن خپل هغه کي که مکزیمم ته ورسوي تر څو پورې چې د دغه موټر نه په هغه ساحې کې مخکې شي اکسلریشن همدغه رقم مونږ ته د هغو قواو دپاره هم مهم دی چې د حرکت په وخت کې رامنځته کیږي چې په ډاینامیک برخې کې هغه دی مهم دی نو مونږ د هغه په د کاینمیټیک کریکټرستیک په وخت کې د موټرونو د کاینمیټیکي مشخصاتو په وخت کې هغه مهم هغه چې دي مشخصات چې دي هغه ویلاسیټي دی یا سرعت دی او فاصله دی چې په دغو باندې اکسلریشن څه تاثیر لري دغه باید هغه کو وڅېړو چې د اکسلریشن په تغیر سره یا په نه تغیر سره په ثابت قیمت د اکسلریشن سره یا د دې په تغیر سره د موټر سرعت او د موټر فاصله د ده په واسطه وهل شوې فاصله څومره فرق کوي نو مونږ د دوی د اکسلریشن د سرعت همدغه رقم د ډسټینس او د وخت د دغو څلورو شیانو تر منځ باید ریاضیکي رابطې هغه کو ایجاد کړو د هغوی نه بیا مونږ وپوهیږو چې د ټایم په تغیر سره یا د اکسلریشن په تغیر سره په سرعت او ډسټینس کې څومره هغه راځي تغیر راځي فرض کوئ دغه یو هغه دی موټر دی د ایم د ایم یو موټر دی د دې او د نقطې نه حرکت کړی او د ایم نقطې ته رسېدلی دی صحیح دی خپله دغه موټر دی اوس د ایم په نقطه کې دی مونږ که د دې پوزیشن وکټور پیدا کړو یا د دې د موقعیت وکټور په ایکس محور باندې دغه د آی کیپ هغه چې دی علامه چې دی دا په ایکس محور باندې دی په فزیک کې که درته یاد وي آی کیپ د ایکس محور یونیټ وکټور دی او جی کیپ چې و هغه د وای د محور یونیټ وکټور دی او کیپ چې دی هغه د زیډ
د محور یونټ وکټر دی. که په دغه اکله ډېر هغه غواړې معلومات غواړې زما یو هغه شته دی یا فصل د وکټرونو شته دی په یوټیوب کې، نو په هماغې فصل کې فکر کوم پنځم یا شپږم لیکچر کې د پوزیشن وکټور او د ډسپلیسمنټ وکټورونو ترمنځ په اړه هغه شته دي، معلومات شته دي په ډېر وضاحت سره، نو هغه وګورئ. نو د پوزیشن وکټور معنا دا دی چې د او د منبع د نقطې نه که او یو ریفرنس پوینټ وي، که یو څوک په ام نقطه کې هغه وي قرار ولري، د او د نقطې نه په ام نقطه کې قرار ولري، د هغې دپاره مونږ پوزیشن وکټور داسې لیکو چې د آر پوزیشن وکټور د ام د ام د او د نقطې نه، یعنې آر چې دی د دغه موقعیت دی د او د نقطې نه د ام پورې، یا د ام جسم چې دی د او د نقطې نه مونږ د پوزیشن وکټور په د آر پوزیشن وکټور په اندازه ښیو، او د دې فاصله د دې فاصله ایکس دی د او د نقطې نه هغه ایکس دی، او آی چې دی د دغه یونټ وکټور دی چې په دغه آر واحد یو وکټور چې دی په دغه محور باندې یا واحد دی صرف د ډایرکشن دپاره استعمالیږي، یونټ وکټور صرف د ډایرکشن دپاره استعمالیږي. نو مونږ کوم هغه چې دی مګنیټیوډ چې دی یا کوم اندازه چې دی هغه ایکس دی، او په کوم محور باندې چې دی هغه ایکس هغه د ایکس په محور باندې دی، خپله د فاصله چې دی هغه د ایکس په اندازه دی چې دغه هر څه واحده دی، خو هغه چې دی آی چې دی مونږ ته صرف جهت ښیي چې په دغه جهت باندې هغه قرار لري دغه جسم قرار لري. نو آر او ام د ام د نقطې یا د دغه جسم پوزیشن وکټور دی د او نقطې نه، او ایکس چې دی د دې اندازه دی چې په څومره اندازې دی، او آی چې دی په ایکس محور باندې د دې جهت دی. صحیح دی، دا که په وای محور باندې وای مونږ د آی په ځای باید ورسره جی کیپ کړی وای، هغه بیا په وای محور باندې جی کیپ چې دی د یونټ وکټور دی، او که په زیډ محور باندې وای بیا مور سره باید کی کیپ کړی وای چې بیا په زیډ باندې یونټ وکټور چې دی هغه کی کیپ دی. نو هغه چې دی آر او ام چې دی دا د پوزیشن وکټور دی د ام، او آی چې دی دا یونټ وکټور دی په ایکس محور باندې، او ایکس چې دی دغه ډسټنس دی په همدغه خط باندې. که چېرته مونږ د دغې د فاصلې نه خپله آر خو چې دی دا فاصله دی، صحیح دی فاصله دی یا ایکس دی چې څومره فاصله یې وهل شوې، که د دې مشتک ونیسو یا خپله د ایکس د هغه مشتک ونیسو اندازې مشتک ونیسو چې دواړه فاصلې دي، صحیح ده دواړه فاصلې دي، نو دې نه به مونږ ته سرعت راشي، ځکه د فاصلې مشتک چې دی هغه هغه دی سرعت دی. او که چېرته د دې دویم مشتک ونیسو د آر دویم مشتک ونیسو یا همدغه د فاصله آر دواړه یو هغه دی پوزیشن وکټور چې دی خپله فاصله دی، او ایکس باندې که ښویو چې دغه ایکس دی، که د دې دویم وکټور ونیسو نو مونږ ته به دویم هغې ونیسو مشتک ونیسو نو مونږ ته به تعجیل لاسته راشي. مونږ په اولنی مشتک په کتابونو کې په ځینو کتابونو کې د ایکس نقطې په واسطه ښایي، او په ځینو ځایونو کې د ډي ایکس په ډي ټي په ښایي په سمبول ښایي، او یا دویم مشتک په دوو ټکو سره ښایي په ځینو کتابونو کې، او په ځینو کې ډي دوه ایکس پر ډي ټي مربع باندې ښایي، صحیح ده. نو په دغه دواړو کې ښایي، خو که چېرته اوس مونږ په هغه کې دوه کیسه لرو د اکسلریشن دپاره، د اکسلریشن دپاره د دې د چینج کېدنې دپاره مونږ دوه کیسه لرو، یا به اکسلریشن ثابت وي، ثابت دا معنی چې په هر سیکنډ کې مثال که دوه متر پر سیکنډ مربع هغه وکړي تغییر وکړي، نو په هر سیکنډ کې به همدغومره تغییر کوي، یعنی په هر سیکنډ کې به دوه متر پر سیکنډ پر سیکنډ سرعت به هغه تغییر کوي پر یونه هغه کې سیکنډ کې، دغه دوه متر پر سیکنډ پر سیکنډ چې دی دا به ثابت وي، په اول سیکنډ کې به دا تغییر کوي، په دویم کې به بیا دوه تغییر کوي، په دریم کې به بیا دوه تغییر کوي، او هغه چې دی اکسلریشن که د ویلاسیټي تابع وي د ویلاسیټي په تغییر سره اکسلریشن هغه کېږي تغییرېږي. دا معنا چې کېدای شي کله چې اکسلریشن هغه وي کم وي هغه زیات شي تعجیل زیات شي، او که اکسلریشن زیات شي تعجیل کېدای شي کم شي، یعنی په دغه تغییر چې دی دا به ثابت نه وي، دا به هغه وي متغیر وي، په ځینې وختونو کې به زیات وي په ځینې کې به کم وي. نو مونږ دغه دوه رقم عادته لرو. که چېرته اکسلریشن کانسټنټ وي تاسو ته به د فزیک درې معادلې یاد وي چې کله اکسلریشن کانسټنټ وي کانسټنټ وي کېدای شي دغه درې معادلې به درته یاد وي. د اول فزیک درې معادلې دي، په هغه کې هم شته دي
په دولسم سیم کې هم شته. مونږ کاولنې سرات راکړل شوی وي او تاجیل ثابت وي، د کوم وخت وروسته چې مونږ وغواړو د جسم سرات پیدا کولی شو، چې اخرنی سرات په هر مثلا په هغه کې په صفر پټي مساوي کېږي صفر کې، د دې سرات هغه دی یو دی که څوک درته وایي چې د لسو سکنډونو نه وروسته د سرات پیدا کړنه د دغه معادلې نه پیدا کولی شو. او که چېرته اولنی سرات هم درکړي، وخت هم درکړي، تاجیل خو ثابت دی، نو درته ووایي چې د دغو سکنډونو نه وروسته یا د دومره وخت نه وروسته د ده فاصله پیدا کړ، نو کېدای شي د دغه معادلې نه پیدا کړي. او که چېرته ټیپ کې شامل نه وي، وخت در نه کړي، فاصله در کړي او اولنی سرات در کړي، درته ووایي چې اخرنی سرات دې پیدا کړه، نو کولی شي چې اخرنی سرات یې پیدا کړي. په دې کې خو انتګرال هغه کېږي شاملېږي په دغو معادلو کې، نو دلته په انتګرال کې بیا د سي هغه راوځي، قیمت راوځي، صحیح ده. د هغه د سي ویلیو مونږ که پیدا کوو د سي قیمت، نو هغه مونږ کولی شو چې اولنی اولیه شرایطونه پیدا کړو. مثلا مونږ ته ووایي چې په ټي مساوي کېږي صفر کې جسم چې دی په ایکس مساوي کېږي صفر کې واقع دی، د دغه شرط نه وروسته مونږ کولی شو چې د سي قیمت پیدا کړو، او بیا د سي قیمت مونږ په هغې معادلې کې واچوو او بیا بیرته معادله حل کړو. کنې د سي قیمت بیا دغه رقم که اولیه شرایط درکړي نه وي، نو د سي قیمت تاسو نشي پیدا کوی، خو مونږ کولی شو چې د سي قیمت د اولیه شرایطو نه مثلا درکړي چې تي مساوي کېږي صفر کې جسم د مبدا د نقطې نه 15 متره شاته واقع دی، نو مونږ بیا کولی شو چې د سي قیمت پیدا کړو او بیا په معادله کې واچوو. اکسلریشن که چېرته د هغه تابع وي، د سرعت تابع وي، نو مونږ کولی شو چې هغه پیدا کړو، بیا هم پیدا کړو. ګوره دا رقم به ډېره سخته وي چې تاسو په سړک باندې متوجه شئ چې موټرونه یا یو څوک دی په ثابت سرعت په ثابت اکسلریشن باندې هغه وکړي څه شی وکړي حرکت وکړي، یعنی اکسلریشن کانسټنټ چې دی دغه ډېر هغه دی مشکله دی او ډېر کم به پېښ شي. موټرونه هر وخت هغه کوي، زیات په اولنیو کې چې په ورو حرکت کې روان وي د موټرونو هغه څه شی وي تعجیل زر زیاتېږي، یعنی په دغه مثلا د لس متر د لس کیلومتر پر هاور نه تر 40 کیلومتر پر هاور پورې موټرونه ډېر په تېزۍ سره یې سرعت لوړېږي. خو کله مثلا که اویاو ته ورسېږي یا شپېتو ته ورسېږي، د شپېتو او د اویاو ترمنځ بیا ډېر زیات وخت نیسي چې هغه شي سرعت تغییر وکړي. نو په اولنیو کې چې سرعت هغه وي ټیټ وي تعجیل زیات وي، او چې تعجیل لوړېږي چې سرعت لوړېږي بیا تعجیل ټیټېږي بیا کم کوي. مونږ دغلته دوه هغه لرو د تحقیقاتو نه، مونږ دوه فیګره د مثال په ډول راخیستي دي، یو د پسنجر کارز دپاره یا د مسافر وړونکو موټرونو دپاره او یو د سیمی ټریلر دپاره د ټرکونو، دغه هم راخیستي. دا د پسنجر کار دپاره د مکزیمم اکسلریشن ریټ دی، مکزیمم اکسلریشن ریټ دی. په دې کې دوه شیان مونږ هغه کوو څېړو، یو په دغه محور باندې، په دغه محور باندې د موټر وزن دی، د موټر وزن تقسیم د هغې د ماشین طاقت یا هارس پاور، یعنی د موټر وزن تقسیم د ماشین طاقت، صحیح دی، د ماشین طاقت، ماشین پاور. که مونږ چېرته ماشین پاور ثابت ونیسو، که چېرته ماشین پاور ثابت ونیسو او دغه وزن د وړو موټر نه، یعنی همدغه عین ماشین په څو موټرونو کې هغه کیوه لګوای چې درانده موټرونه شي، نو په هغه وخت کې چې د موټر وزن زیاتېږي، د موټر وزن زیاتېږي یعنی دې خواته راځي، د اکسلریشن قیمت راټیټېږي. ګورئ ورته د اکسلریشن قیمت دغه خواته را روان دی، د موټر وزن چې زیاتېږي ماشین هم هغه عینې ماشین ورته ولګوله موټر ته، مثلا یو ورې هماغه عینې ماشین ټیکسي ته ولګوئ، بیا پلانکوچ ته ولګوئ، بیا ورپسې مثال هغه ته ولګوئ، د پلانکوچ نه غټ موټر ته یو ته ولګوئ، بیا ورپسې هغې نه غټ ته مثلا هغه ته یې ولګوئ وړکی ټرک ته، بیا د هغې نه غټ ته ولګوئ، نو دغه د موټر د وزن تقسیم د هغې د هارس پاور د ماشین هارس پاور باندې د دغو قیمت چې هر څومره لوړېږي اکسلریشن هغه کېږي راټیټېږي. او دا واضحه خبره ده چې ماشینونه چې څومره وړه موټر څومره کم وزن پرې بار وي هماغومره به د دې هغه زر تغییر کوي، سرعت به زر تغییر کوي، اکسلریشن به په تېزۍ سره لوړېږي، او څومره چې درانده ورباندې دروند وزن ورباندې راشي نو دی به توان نه لري چې ډېر په هغه تېزۍ سره یې کش کړي.
دغه هغه چې دی نخې چې دی دغه د دې سراتونه دي، دغه هغه چې دی نخه چې دی دا د صفر نه تر لس میل هاور پورې که د سپیډ وي، یعنی د همدغه دومره هارس پاور کې، دومره هارس ویټ پر هارس پاور ریشیو کې، او دومره هغه کې په دومره سپیډ کې د ده مکزیمم تعجیل به دومره وي. که چېرته د ده هغه راټیټېږي، د ده تعجیل راټیټېږي، نو د ویټ تو پا ویت تو پاور ریشیو یغه کیږي زیاتیږي. همدغه رقم د سپیډ په زیاتېدنې سره، د سپیډ په زیاتېدنې سره که چېرته سپیډ زیات شي، مثلا دغه سپیډونه چې دي، دا سپیډ چې دی د څو دپاره دی، د صفر نه تر پنځوس میل پر هاور پورې دی. دا په پنځوس میل پر هاور پورې سپیډ کې د ده تعجیل چې دی ګوره په هغه سره په کم سره تغییر کوي. هغه ځای کې پنځوسو کې دومره تعجیل لري، مکزیمم ریټ دومره دی، او په لسو کې دومره دی. نو په لسو کې د ده د تعجیل تغییر زیات دی، او په پنځوسو کې د ده تعجیل تغییر هغه دی کم دی. نو هر څومره چې موټرونه کم سپیډ ولري تعجیل یې لوړ دی، هر څومره چې موټرونه زیات سپیډ ولري، مثلا دغه ځای ته راورسېده، تعجیل یې راکمیږي. او هر څومره چې هارس پاور یې هغه شي، هارس پاور چې شی شي، هماغه هارس پاور وي، خو ویټ ورباندې زیات شي، وزن په موټر باندې زیات شي، د دې ریشیو زیاته شي، نو بیا هم تعجیل هغه کیږي، راښکته کیږي. نو څو شیانو سره تاغ لري اړیکه لري، یو د په ماشین باندې چې د موټر وزن زیات شي نو تعجیل یې کمیږي، او بل دا دی چې په پورته سپیډونو کې یا په لوړو سرعتونو کې تعجیل کم تغییر کوي، او په اولنیو سرعتونو کې یا ټیټو سرعتونو کې تعجیل زیات تغییر کوي. دغه دی هغه دپاره دی د ټریکټر د ټراکټر او د سیمی ټریلر چې ورپسې تړلی وي، یا نیما ټیلرونه چې دي هغه ورپسې تړلی وي. په دې کې هم که چېرته د د موټر د وزن او هغې د ماشین ترمنځ را هغه نسبت هغه کیږي ټیټ وي، نو تعجیل زیات دی. چې ټیټ وي تعجیل ریټ زیات دی. همدغه رقم په کمو سپیډونو کې، دغه نښه د کم سپیډ دی چې دغه نښه دی، په کمو سپیډونو کې د تعجیل هغه زیات دی، ریټ زیات دی. که چېرته سپیډ زیاتېږي یعنی دغه زیات سپیډ دی، چې سپیډ زیاتېږي د ده تعجیل راټیټېږي، د تعجیل ریټ همدغه رقم. که چېرته په همدغه عین خطې وګورئ چې په ویټ ټو پاور ریشیو زیاتېږي، بیا هم د تعجیل قیمت هغه کیږي راټیټېږي. نو دلته هم هماغه عین رقم اړیکه دی د ټولو موټرونو دپاره. دغه ګرافونه سیټ کوي، خو په ځینو کې مثلا زیات تغییر کوي، په ځینو کې کم تغییر کوي. بغیر د هغې نه که هغه وي چېرته اکسلریشن د سرعت تابع وي، د هغې دپاره یو ماډل وړاندې شوی دی، دغه ډی یو ټی پر ډی ټی مساوي کیږي الفا منفی بیتا یو ټی. دغه یو ټی چې دی سرعت دی په ټی وخت کې، یعنی په ټی وخت کې چې د موټر کوم سرعت دی. ډی یو پر ډی ټی چې شی دی تعجیل دی خپله، که نه دا خو ای دی د سرعت مشتک نظر وخت ته ای دی، یعنی تعجیل مساوي کیږي الفا منفی بیتا یو ټی. دغه الپام دی هغه لري د تعجیل واحد لري، او دا د دې تعجیل مکزیمم قیمت دی. دا مکزیمم قیمت دی په تیوریټیکلی که وګورئ، ځکه چې که چېرته دغه صفر شي، که چېرته دا صفر شي، نو د تعجیل قیمت به دومره شي، خو د تعجیل قیمت نه د بیتا یو ټی په اندازه تعجیل کمیدا هم شي د دغو په منځ کې، یا به مکزیمم وي، یا به د بیتا الفا منفی بیتا یو ټی په اندازه ترې کم شي. او د دغه هغه چې دی د دغه واحد هم د بیتا یو ټی واحد هم هغه چې دی د تعجیل واحد دی متر پر سیکنډ مربع، ځکه چې د سپیډ واحد چې دی متر پر سیکنډ دی، متر پر سیکنډ دی. نو د بیتا واحد به یو پر سیکنډ شي، یو پر سیکنډ شي، نو د دغه واحد به ټول متر پر سیکنډ مربع شي. راځئ دغه معادلې نه مونږ د سرعت او د فاصلې معادلې پیدا کړو. د دغه په دغه معادله که چېرته د ډی ټی دلته یو سای، ډی ټی دلته یو سای، او د ډی یو ټی پر دغه هغه تقسیم کوي، مکمل ټرم باندې تقسیم کوي، نو دا به ډی یو پر ډی یو پر الفا بیتا منفی بیتا یو ټی شي، او ډی ټی به دې خواته شي. د دغې دواړو خواوو انتګرال که واخلئ، زه دغه الفا منفی بیتا یو ټی ته پی وایم، صحیح ده، دې ته پی وایم.
د دې د دوړ خو مشتق کون سه یا ڈی پی پر ڈی یو ٹی ون سه یو ٹی دا غم ثابت ته سه دا دام ثابت ته او دام ثابت ته دام ثابت ته نو د دغه هغه بشي مشتق بشي دا چې په ڈی پی ڈی یو ٹی تقسیم کا دا د دل تر وړي یو ٹی او یا دا ڈی پی پر ڈی یو ٹی هغه ونه سه سه دا نو مونږ دوړ خو مشتق کوو نو سودا به ډی پی شي دې به صفر شي مشتق به صفر شي او دا به منفي بتا ثابت هغه به دې خو تر وځي دی یو ټی مشتق چی شي دی یو ټی مشتق ڈی یو ٹی دی ڈی یو ٹی دی نو د ڈی پی به مساوي شي منفي بتا ڈی یو ٹی دغه نه به ڈی یو ٹی مساوي شي په منفي بتا تقسیم کوي منفي ڈی پی پر بتا دا دلته وزه کوي د ڈی یو ٹی په ځای من پی ڈی پی پر بتا وزه کوي او د دغه په ځای پی والی کوي د دغه مشتق به ټی شي ټی جمع سی ثابت تر سره لیکم دغه بی کا بیرون راو بس نو دا به یو پر من پی بی بتا شي او دا به ڈی پی پر پی شي تاسو ته به انتګرال د ڈی ایکس پر ایکس یاد وی چې لن د ایکس وکنه نو دغه هغه به انتګرال به لن د پی شي نو د پی په ځای کې خپل قیمت وزه کوي دغلته مو چې اول ورته ولیکلو نو دا به شي من پی یو پر بتا لن د الفا من پی بتا یو ٹی دا مساوي کیږي ٹی جمع سی نو دغه معادله به لاسته راشي که چېرته مونږ ته په دې کې سی پیدا کړو د سی شرط دپاره که دا رقم ووایي چې په ټی مساوي کیږي صفر کې د دې سرعت یو ٹی دا مساوي دی د یو صفر سره یعنې که اولیه سرعت یې مونږ یو صفر فرض کړو په ټی مساوي کیږي صفر کې نو دغه کپ کې وزه کوي په دغې معادلې کې دلته یو صفر وزه کوي د یو ٹی په ځای یو صفر وزه کوي او د ٹی په ځای صفر وزه کوي نو دا به صفر شي او د دې په ځای به دا یو صفر وزه شي د دغې ځای نه که سی پیدا کوي نو سی به دغه معادله لاسته درشي د سی معادله په دغې معادلې کې وزه کوي په دې معادلې کې واچوئ نو دا خپل ولیکئ دلته دغه طرف خو به خپل شي ټی خپل ولیکئ او د سی په ځای من پی یو پر بیتا لند الپا من پی بیتا یو سی پر دا والی کئی دوڑا دا طولی خواوی که پو من پی بی کی ضرب کئی پو من پی بی کی ضرب کئی نو دا بام ختم شی دلتا بام دا غا ترم پات شی او دا با پو آغا کی ضرب شی من پی بیتا کی ضرب شی نو دا با من پی بیتا تی شی او دغه سره به من پی کټ شي دا به مثبت شي صحیح دی بتا به د بتا سره کټ شي منفي ضرب منفي به مثبت شي دا که دې خواته واړوئ دا دلته واړوئ او بتا ټي همدغې خواته پرېږدئ نو دا به منفي دغه علامه به منفي شي چې دلته راشي مونږ لندې اے منفي لندې بي دا رقم لیکلی شو چې لندې اے تقسیمي بي په دغه شکل لیکلی شو کنه په دغه شکل لیکلی شو نو لاندې دغه چې دا مثبت کړي او د بل منفي کړي نو دا به مخرج ته لاړ شي دا به په دغه رقم شکل ولیکو که چېرته دواړه خواوې د ای په هغه پورته کړو قاعدې باندې پورته کړو چې لن ختم شي نو دواړه که د ای په قاعدې باندې پورته کړو دا به دغه به لن ختم شي دا به دا پاتې شي او دا به د ای په قاعدې پورته شي ای په توان د منفي بتا ټی به شي سرعت به همدغلته پرېږدو مخرج به دغه سره ضرب کړو دلته نو الپا منفي بتا یو ټی دا به دلته پاتې شي دا به دلته پاتې شي دا به مساوي شي د ای په توان د منفي بتا ټی او دغه مخرج چې دلته راغلی هغه به دغه شي دغه کور سره خلاص کوي په دواړو کې ضرب کوي دا به الفا به هغه سره هم ضرب شي د دې سره به هم ضرب شي او د دې سره به هم ضرب شي نو دغه به دلته شي د دغه نه وروسته دغه الفا که دې خواته راوړوئ دلته د الفا دې خواته راوړوئ دلته به بتا ټي پاتې شي بتا ټي پاتې شي دغه منفي بتا یو ټي دې خواته واړوئ دې خواته او دغه دواړه ټرمه دې خواته راوړوئ صحیح ده نو دا بتا یو ټی به مثبت شي او دلته به الفا مثبت پاتې شي دغه به منفي شي ورته دغه یو به منفي شي ورته دا به مثبت شي ورته چې دې خواته راوړوئ او بیا په دې کې الفا مشترک ونیسئ چې الفا چې مشترک ونیسئ نو په دې کې به یو منفي ای په توان د منفي بتا ټی پاتې شي او دا بل به هغه شي بتا یو
سپر ای پتاوان دی من پی بیتا تیشی او داغ زن چی یو تی پیدا که پا بیتای تقسیم که نو داغ مادلہ بطول اللہ ستدر شی نو دا بری سرات آغشی مادلہ شی دی اماغ مادلی نا اوس کدی داغ مادلی آغا وقت لی انتگرال وقت لی داغ مادلی نو تاستا به دی فاصله مادلہ در شی پا آغا که نو دی داغ آغا که وقت لی انتگرال وقت لی دوال خواهو دی سرات انتگرال خو بی فاصله شی دی منگا که انتگرال دی سپر نتر تی تایم پوری وقت لو دیسی پر نتر تی تایم پوری دیسی پر نتر تی تایم پوری نو دا که آر یوب که ضرب که پده که الپا پر بیتا دا پده کم ضرب که پده کم ضرب که بیا جدا جدا آغا وقت لی دا چه پده که ضرب که دا باید دا ترم شی او دا چه پده که ضرب که دا بی دا غا ترم شی نو دی دا غی جدا جدا آغا چه وقت لی انتگرال چه وقت لی سر خلاصی که ما دیر وزی آل کده دیم دلتا می در تا چواله دی دا پا کتاب کنه دی آل شوی نو تاسو به سیر پاغه و گوره ځان سره و گوره نو دی پاسلی دی پارا به داغه ما دی لاستراشی نو مونگ تا کچیر تا دی آغه دی پارا دی تاجیل دی پارا مونگ تا صرف مادل را کی داغه رکم مادل را کی نو مونگ دی سراتی دی داغه ما دی لینا او فاصله دی داغه ما دی لینا ډېره په اسانۍ سره پیدا کولی شو. راځئ یو مثال یې وګورو. مونږ ته یو هغه راکړی دی وایي چې د یو موټر اکسلریشن د لارې په اوږدو کې د دغې معادلې په واسطه هغه کوي تغییر کوي لکه څه رقم چې مونږ ته د فاصلې معادله څوک راکوي یا مونږ ته څه رقم د سرعت معادله راکوي همدغه رقم د تعجیل معادله یې راکړې دی چې د تعجیل معادله یې د دغې هغه په واسطه تغییر کوي. تاسې وایي د پنځو سکنډو کې او د دا ولانه سرات را کړی دی چې 45 مایل پر هاور وي تاسې په 50 سکندونو کې یعنی د صفر نه تر 50 سکندونو پورې د 50 سکندو په انټروال کې د 50 سکندونو وروسته تاسو د دې هغه پیدا کوئ سرات پیدا کوئ او فاصله پیدا کوئ چې څومره به سرات وي آخري او څومره به فاصله وهلې وي په 50 سکندونو کې په ټیم سوي کېږي 50 سکندو کې اچ شي را کړي دغه الفا دی دغه قیمت او 0.04 بیتا دی مونږ ته اولنۍ سرعت هم راکړی چې 45 مایل پر هاور دی مایل پر هاور نو مونږ د هغه دپاره لرو که دغه په دغې معادلې کې چې یو شی مو په یاد وي چې د کومې معادلې مو د سرعت او د هغه دپاره پیدا کړي سرعت او د هغه دپاره مونږ په فوټ اکثره هغه استعمالوو سپیډ چې په فوټ راکړی دی نو مونږ دغه نور شیان باید په فوټ هغه ورته واړو تاسو وایي هغه په دا نور شیان باید هماغه واحدونو ته ورته واړو نو مونږ راځئ دغه 45 مایل پر هاور هغه کو فوټ پر سیکنډ ته واړو یو مایل 5292 فوټه دی 5292 په 3600 هغه به تقسیم کوي سکنډو به تقسیم کوي چې 1.40 شي نو په 1.40 کې به چې ضرب کوي دا به 6.15 فوټ پر سکنډ به د دې سرعت شي نو مونږ په هغه معادلې کې د سرعت په معادلې کې دغه قیمتونه واچوئ د الفا قیمت مونږ ته معلوم دی د معادلې نه دغه دی د بیتا قیمت 0.04 دی نو راځئ دغه قیمتونه واچوو الفا قیمت د بیتا قیمت د سرعت په معادلې کې ایخو خپله دی او 5 سکنډ او اولنۍ سرعت دی 6.15 فوټ پر سکنډ شو او 5 سکنډه دا چې سره خلاص کوي نو د ده 5 سکنډو نه وروسته به د ده سرعت 9.09 فوټ پر سکنډ وي اولنۍ سرعت یې څومره و 6.15 و د 5 سکنډونو کې د ده تعجیل دومره فرق کوي چې د ده سرعت 6.09 سکنډو ته هغه کې لوړ کړي او دغه بیرته که هغه ته اړوئ میل پر هاور ته اړوئ نو په 1.40 تقسیم کوي نو 40 مایل پر هاور به شي اولنۍ سرعت یې څومره و 45 مایل پر هاور و په اول کې چې هغه کولو حرکت کې و نو 5 سکنډو نه وروسته د ده سرعت 40 مایل پر هاور ته وختو راځئ فاصله یې پیدا کړو د فاصلې دپاره فارمول ثبوت کړو فارمول هم ثبوت کړو الفا راته معلوم دی بیتا راته معلوم دی ټی راته معلوم دی 5 سکنډه ټول شیان راته معلوم دی صرف په معادلې کې ډایرکټ اچوئ الفا بیتا ای بیتا ټی اولنۍ سرعت دی چې 6.15 نو دا چې ټول سره خلاص کړئ په دغه 5 سکنډونو کې به دا یې 3.93 فوټه فاصله طی کړي
نو ډیر هغه دی ډیر واضح دی دغه دوا فارمولا دی چې د هغه دپاره د تاجل دپاره تاسو ته کوم ماډل در کې صرف د الفا قیمت او د بیتا قیمت ترې راوباسئ اولنۍ سرعت چې درته معلوم وي چې یو ټي یا یو سي پورې څومره دی نو هغه چې درته معلوم وي د دغو درو شیانو نه موږ کولی شئ په معادلې کې ډایرکټ قیمتونه وضع کړئ همې هغه پیدا کولی شئ سرعت پیدا کولی شئ همې تاجل پیدا کولی شئ نو دغه لکچر همدغه پورې بس دی ډېره زیاته مننه